زه فکر کوم چې دا نیمګړتیا کوي ډیر کم وي، یعنی دا فیصدي دومره ډیر نشي کېدلی، ځکه چې دلته هغلته د چک د ادارې شته دي چې دوی دومره عمر مطابق چې دوی کله خپل درسونه وزګاري. زه فکر نه کوم چې دا دې په دومره اندازې وي به، ځینې وخت کې څوک دې ته پام نه کوي چې څه ده. ما درته ویل چې د اړتیا پر وخت کې ځینې وخت کې ناروا چې ده، د اړتیا په وخت کې خلک ورته د روا جواز ورکوي، روا یې بولي. دا فیصدي کوي ډېره کمه وي، په هغه شان نه ده. خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې د یاد کمیسیون چې ویان صاحب موږ سره ناست دی، سره دې چې د مشر ته ډېر زیات احترام هم لرم، د دوی جدي غبرګون نشته دی په دې برخه کې. ډاکټر صاحب تاسو ډاکټر صاحب پوښتنه وکړو. ډاکټر صاحب د حیران صاحب د خبرو په اړه که ستاسو نظر لنډ راواخلو. لنډ دا ده چې موږ قانوني خلک یو، کوم چا ته په 15مه ماده کې کوم صلاحیتونه زموږ لپاره قید دي، دا په ټول جهان کې د ملي او خپلواکو کمیسیونونو ملي نهادونو په توګه باندې چې د بشري حقونو لپاره کار کوي، یو سل شل کمیسیونونه په جهان کې شته ده. د ټولو دپاره همدا یوه قاعده ده، اصول د پاریس په اساس باندې او د اته څلوېښتمې قطعنامې د ملل متحد یو سل څلور دېرشمه د بند قراردادونو په اساس باندې هغې نه کټ مټ دغه صلاحیتونه موږ ته همدغسې راغلي. اته 15مه ماده کې ټوله په هغه روحیه باندې دا ماده قید ده چې موږ اجرایوي طاقت نه یو، موږ د بشري حقونو د وزارت څخه څارنه څارنه په ډېر شرافت سره او په ډېر ښه وجه باندې موږ کړې چې وضعیت څنګه ده. د من جمله د هغه تلفات چې د بهرني قوتونو پورې راځي دي، عام تلفات موږ د 2 نوي کال په هکله خبرې کوو، د ټول 10 کالو باره کې نه. 10 کالو باره کې بلې وراګانې ودونه شوي، دا تاثرات چې دا د 10 کلونو دي. په 2 نوي کال کې د ټولو 5,000 کسانو نه چې وژل شوي دي او زخمیان دي په عمومي تلفات چې اطفال ترې پکې شامل دي، 2.4% دا د مخالفینو دولت ته منصوب دي، او 259 کسان مړه زخمیان چې 4.5% راځي. تقریبا د 10% په انداز کې دغه کسان دي چې خواهی نه ده معلومه، د مغلوبه جنګ کې مړه دي. نو دا د امریکایي او د ناټو قوتونه داسې به وایي، د ناټو د دولت قوتونه. د اطفالو کې هم دغه فرق شته دی چې زموږ صلاحیت په دې مسله کې او دا خپلواکتوب معنا یې نوره ده، نه ده چې د اطفالو په انداز کې هم دویمه درجه تلفات چې دي دا د دولت و نړیوالو قوتونو ته منسوب دي. 3 کسان په همدغه 2 نوي کال کې مړه او زخمیان، چې 1 دېرش 2 دېرش دي، چې جمله 3 کسان کېږي. په دې کې کمواله راځي، متاسفانه چې د مخالف په لوري په هغه کې تاسو پوهیږئ چې په هره د هلمند په حوادثو کې، د قندار په حوادثو کې، بیا وروسته جغرافي پاک راځو چې کومه جغرافیه ډېره په عذابه ده زموږ کوم مناطق. په دې کې تاسو وګورئ چې د هلمند مشخص جګړه کې رینجر کې د کور نه خلک وزي زرنج کې، زرنج کې وزي چې یوځي د پناه ویسي، ځکه کډوالتو په دې هغه کې هلمند کې ډېر شو په دې جګړه کې. نو دا زرنج د لارې په منځ کې درول کیږي او ضربه کیږي سره د ماشومانو. د هغه څه دي چې دورای قصدي او عمدن مرګونه دي چې دا په اسلام کې ناروا ده، و دیو خلکو فرار ته زړه کړه ده چې دا ملک پرېږدي ستا د جنګ نه او ولاړ شي. نو دا دا معنا لري چې واقعا دې باندې به سترګې نه پټوو. دغه انتحاري حملو کې، د ماینونو کې، دغه ودونو کې، په دې 2 نوي کال کې زما دومره په یاد دي حتی اقل 10 ودونو موټرو باندې هغه شوي دي، په زابل کې، په روزګان کې. راپور کې داسې ویل شوي ډاکټر صاحب چې په ښوونځیو باندې وسلوال بریدونه شوي دي، یا مثلا چاودنې شوي دي، هلته ځانمرګې برید شوی ده. وایي چې درې اویا پیښې داسې ثبت شوي دي چې یعنې یوازې په ښوونځیو باندې په هېواد کې بریدونه شوي دي او په دې کې ماشومان وژل شوي. واقعا په ښوونځیو باندې، په دویمه درجه کې په کلینیکونو باندې، چې هلته کلینیکونو کې زیاتر د ماشومانو په اصطلاح کلینیکونه دي او میندو سره راغلي دي، میندې سره مړه شوي دي. اسارک پیښې تاسو راواخلئ، همدغسې یو په لوګر کې همدغسې حوادث و. نو زه فکر کوم چې د انواعو په هغه باندې کرا شو، دغه د لارې سر ماینونه د راجایک، دویم انتحاري حمله، مرمۍ عوام راکټ چې په پوسته باندې فایر کړی ده خو پوسته یې نه دی ایستلی، بیا راغلی ده هغه د ورایې خبرو چې دغلته مسکوني کورونه دي او منازل دي، په دې باندې په اصطلاح حمله یې کړې ده چې دلته ګویا د دولت کسان دي. داسې هم شوی قصدي په دې 2 نوي کال کې چې مشخصې موږ خبرې کوو، د 2 نوي باره کې دولتي مامورین څومره د موټرو نه کته شو، په دې باندې چې په هرات کې قضایه او په فراب کې، په فاریاب کې او په فراه کې چې تاسو سرکسازۍ پروژه کې کار کوئ که نه، سرکسازۍ پروژې انجینرانو په اصطلاح کارګران یې وژلي دي. همدغسې یعنې دې ته باید موږ همدې قتل کورو مدان. ډېره مننه خوشحاله اوسئ. یاران صاحب تاسې مخکې اشاره وکړله چې دا جګړه پردۍ جګړه ده
او هغه څوک چې پردی جګړه په مخ بي او تر ډیره بریده په باس کې را سرګند شول چې نه دا ورته ډیره مهمه نه ده چې دا مشر وژل کیږي ماشوم وژل کیږي او کنه د جګړې لور یا د حکومت کس کدنې شي دا خلکو نه د افغانستان ولسونو ډیره زیاته ګیله مونږ کې ځکه هغه پردی دي تاسو اشاره وکړه هغه راغلي دي او د پردی اهداف لپاره جګړه کوي د افغانستان د حکومت نه ویل کیږي چې تر ډیره بریده هم په جګړه کې مثلا په ماشومان او په میرمنو په سپینګیرو باندې هغه څه چې اصول دي پام نه کی مثلا تاسو بیل گشته دي په دې راپور کې د ملګرو ملتونو راغلي دي چې یو مشکوک مینده یا دا چې یو څه شی ښکاریږي چې شکمن ده یو ولسی ماشوم له لاسه نیسي چې ورسه ته وګوره چې دا څه شی دغه چاودنه کوي ماشوم وژل کیږي البته دغه څه په دې راپور کې له ما سره شته دي چې 15 کلن ماشوم ده یا 12 کلن ماشوم ده دا ورنږدې کیږي په زور پولیس یا ملي اردو دي تاړ باسي څنګه ارزوي دغه څه یو څه چې ولس دوی ته سترګې په لار ده او بیرته د ولس بچې ته دوی ته خواړه وژل کیږي دا راپور چا خپور کړی دی د همدې جګړې جواز هم دوی ورکړی دی د دې مسلمان ټول هم همدا خلک دي او بل زمونږ ملي اردو ملي پولیس چې یاره زه فکر کوم دا خبره ماته د منلو وړ نه ده چې هلته دې بند ایښی وي ولې یو څاروی نه ورولي چې یو ماشوم ورولي دا خبره مونږ ته د منلو وړ نه ده دا خبره هم چې دوی کړې ده دې کې نو دوی یو خپل کمال دی دغه جګړې اجازه دوی ولې ورکوله دغه جګړه دوی څارلې ده که نه یوازې راپورونه یې مونږ ته خپل دوی د کوم هدف لپاره دغسې یو تور پورې کوي یعنې په ملي اردو اوس ګورئ حکومت چې دی زمونږ خپلواک نه و او خپلواک نه ده ځکه چې له بل لومړي ورځې نه دغه بنسټ چې د حکومت کې ښودل شو دا په غیر عادلانه و دا هغه چا ته واک ورکړل شو هغه څوک یې راوستله په راس کې چې دې خلکو تر ټولو نه زیات ګوراګیان ول نن هم هماغه خلک پاتې دي چې تر څومره عمر د حکومت عمر زیاتېږي دوی پاتې تر ټولو نه زیات د هغوی غوښتنې مني یعنې دلته په یو جرم باندې په سترګې پټول هم پخپله جرم دی دلته دغه اوس چې کوم د ماشومانو ته د راپور چې دوی ماشومانو په کله خپور کړی تر ټولو نه زیاته ونډه په کې د همدې نړیوال ټولنې امریکې ده په همدې کندوز کې په لومړۍ د لوړ پړاو ټاکنو کې په کورو طالبان ول جګړه پیل شوه یعنې هغه جګړه کې د ملي اردو سرتیرو له خوا نه په کورونو باندې ډزې وشوې درز غوبل شو په هغه کې ډېر ماشومان مړه شو رسنیو کې هم تقدیر وزیر پخانې ما خپله پکې زما پکې د خپلې د کورنۍ څوارلس غړو کې اووه زخمیان وو او پکې چې دي هغه په شهادت ورسېدل همدا ملي اردو راته ووژل هلته په کندوز کې په زرکمر کلي کې ګولۍ راغلل چې ډېر یو بد حالت وي ټاکنو په لومړۍ ورځ باندې ځکه چې هلته هغه سیمه کې طالبان پټ شوي ول او نه هغه د کلي خلکو چې دا توان په ځان کې لویه نیوکه هم د افغانستان په ملي اردو په پولیسو باندې همدغه ده چې هغلته خلک دوی ته سترګې په لار دي صحیح ده وسله وال مخالفین راغلي دي پټ شوي دي خلکو سره هم بله لار نشته که چېرته دوی عکس العمل غبرګون ښایي کیدلی شي هغوی په وړاندې باندې جدیت او ضدیت وښایي یا وسله وکاروي بیا هم وژل کیږي نو دلته دوی لپاره څه کول پکار دي ملي پولیسو کې په ملي اردو کې ځوانان چې ځوانه طبقه چې دا ځوانان چې دي هغوی ته ډېر هڅه کوي چې تر خپل وسه وسه کوخ کی هغه زمون تاسو خپل افغانان دي هغه زله نه کی ما شومان دي یعنی هغه او دغه د امریکای سره نشه پردره کولای چې راشي چا په کور نه وځي تقریبا ډیر سلیخ ما درته کیسه وکړه چې ما خپل کور نه غړیم زه درنه خبره خپل میرو دونه چولې دي سکړي په سیمه کې طالبان میشتول د ځای خلکو وس په نرسې دلا وخت نه وخت به میلمستیا مرته کوله وخت نه وخت په څو ځله پیدا غږم وشو چې د خلکو په خلاف بغاوت پیل کړي په حکومت هغه سي حکومت چې کوم مشران چې والی ځان تر نږدې کول او څو ټنګو سخاره کول هغه به هم له حکومت پیسې اخیستې هم به طالبان تر وړي رنګ سي بل کېږي چې په ملي اردو کې دغه په ملي کچه باندې انډول په پام کې نه دی نیول شوی مثلا د ځنګړو سیمو خلک دي چې هغه په ملي اردو کې بيخښتنه کله چې جګړه کیږي یا مثلا توسوال مخالفین راپورته کیږي دوی ورزي بل د تر ډیره بریده دوی هم د غوسیمو ته منسوب نه دي پاغه ژبه خبرې نه کوي یا خلکو سره ځنګړي علاقه نه لري دا جګړه بیا دوی تم د غسې لکه بې معنی جګړه لکه څنګه چې متاسې مخ کې اشاره وکړه چې هغه څه چې بهرنیان را لیږي دلته دا څنګه پرته لکوي چې د غسې اردو تش په نوم هغه دی دفاع وزارت ملي وزارت ورته وایي اسې نوم دی دا حکومت لکه څنګه چې ملي دی دا حکومت هم ملي نه دی حکومت یو مصلحتي دی وزارت یې منتشر دی ته ملي دفاع وزارت کې چې ته وګورې یوازې نه دا انډول دا په مشرانو کې چې وګورې خپله وزیر یې دوه ټکي پښتو نه وایي خپله یې ویان دی دوه ټکي پښتو خبرې پې ونه کړي یعنې د ملي کلمه چې ده دا خو بیخي په دې حکومت کې مه کاروئ د کرزي په حکومت کې ملیواله بیخي سره وجود نه لري د کرزي په حکومت کې یو کس ملي دی هغه پله کرزی دی نور
تاسو چې اشاره وکړه ته چې ورنه وځي دوی په هغه وګوري وروره تا شهید ورکړی دی که امام شهیدان ورکړي دي که چېرته هغه قهرمان وي احمد شاه مسعود خلکو منلی دی موږ ورته احترام لرو زمونږ حاجي قدیر او دا ډېر داسې اتلان دي خو دلته چې وګورې که چېرته یو پښتون مري څوک هغه ملي یووالی هغه د ملي فکر چې ده چې باید له همدغې ځای نه شروع شي دا په غټه سویه دغه څومره تاسې تشریح کولی شئ یا دا څومره حقیقت بولئ چې مثلا د همدغه ملي کچه باندې د اډول د نه شتون له امله په ځینو ځانګړو سیمو کې چې جګړه کېږي او دوی بیا هلته ترحم اتفاع او هغه څه چې مثلا د بشر دوستۍ مسله ده تر ډېره بریده ویل کېږي چې دغسې په پام کې نه نیسي بس همدغسې جګړه ده او په مخې بیایي دې کې هر څوک وژل کېږي که هغه مېرمن ده که هغه ماشوم ده که هغه سپین ګیری ده دا منی شي زه وایم چې په ملي اردو په ځینو داسې هغه د جمعیت ډلې کسان چې کوم مشران چې دي هغې ورننوتي دي دغه خلک چې دي یو ډول تعصب او دې شي نه به لمن وهي خو په ملي اردو ځوانان چې دي هغه بیا کله چې د جګړې منځ ته ورداخلېږي ځینې کارونه هغه تر ډېره دوی دا خیال ساتي چې دوی نه خپل هېوادوال خپل بچی زیانمن نه شي ځکه دوی چا لپاره جنګېږي خو د خپل هېوادوال لپاره جنګېږي بیا څنګه دوی چې دوی دا اراده خپلوي چې د خپل هېوادوال په خپل هېوادوال د خپل هېوادوال بچی ووژني اربکیانو کې دا مشکلات شته ده اربکیان په لوګر کې دې مونږ مکمل ویډیا په خلکو باندې سیمکارټونه یې خوړلي دي اربکیانو کې چې انصاف نه دی کړی اربکی چې چېرته دی د دې هېواد د ثبات لپاره موزر تمام شوی دی اربکیان ټول هماغه پخواني جنګ سرداران پخواني غله راټول شوي دي او د اربکیانو ډله یې تنه جوړه کړې ده چې په هغه کې ډېر کم فیصدي خلک دي په اربکیانو کې ډېره کمه چې هغه خلک دي په لوګر کې په خلکو باندې سیمکارټ خوړلی دی ولې دې په دې کې نه اتاچول لکه تا پیسه ملا عمر ته زه دا اوس هم وایم چې زه په ملا عمر زه که د ملا عمر خو چې کرزی فرمان صادر کړل کندهار نه کابل ته منه ورسې د خلکو منلی او کرزی ته هغه له شروع نه تر دې پورې یو فرمان د کرزی ماته وکړه چې منل شوی هلکه ملا عمر ده ملا عمر به تا لپاره نعت به تا نه خوښېږي نعتونه اورېدل ملا عمر معنی نه لري زه نعت اورم نو ما دغه طالب نه یم زه نو په دغه کې ځینې برخې د اربکیانو خصوصا چې په هر ولایت کې ستونزه ده مشکلات د اربکیانو رامنځته کړي د اربکیانو ډېر بېګناه خلک ووژل اربکیانو د ملي پولیسو ملي اردو ترمنځ مینه د ولس ډېره زیاته وه یعنې خپل ملي پولیس ملي اردو به چې لږ ډېره خوشحاله ده خو دې اربکیانو دغه اعتبار بالکل له منځه یووړ دغه اربکیان چې رامنځته هم شول دم دی یو موخې لپاره رامنځته شوي تر څو پورې په افغانستان کې دا جګړه په دوامداره توګه پاتې شي همدا اوس په لوګر کې دومره ظلم چې اربکیان کوي تاسې باور وکړئ چې خلک هلته له امریکې نه ډارېږي هلته خلکو جهاد پی پی چې پیسه درې چې پرزې ورور ده خو کیسه نه ده کور مو در ایران چې در تر غرزو خوشاله دلته چې دوی دومره ملي اردو ملي پولیس دوی کې دومره پړن دي لکه څومره چې د غربکان ډېر مننه خوشاله اوسې ډاکټر صاحب مخکې تاسو اشاره وکړه د سیمه ایزو پولیسو په رابطه باندې چې ایران سیب خبري وکړلې ستاسو راپورونه سوې چې دوی په کومه برخه کې ډېر لوی تیروتنې کوي چې په هغه کې بیا ډېر ځینې ماشومان ترسي زه فکر کوم چې دولت په دغه لاس دولس کلونو کې چې اصلاحات یې راوستل په خپل عملیاتو کې خو بخصوص په استخدام کې چې اطفال نه باید په نظامي چارو کې استخدام شي او وګمارل شي په دې کې ډېر تغییرات چې دوی راوستي دا د منلو دي واقعي توګه باندې په دې لسو کلونو کې لس کاله مخکې هر رینجر باندې پیشترینګ باندې د یو هلک کېنول په اصطلاح دا یو مروج کار و هر پسخانه او زیرخانه کې په اصطلاح چې تاسو ولیدل هلکان به د پټیسن کې کار کوو د یاد اشپز په توګه باندې یوه پوسته کې وه نو اوس دا کارونه کم شو په ملي اردو کې بیخي د منځه تللی دي سرحدي قواو کې ښه ده دا وضعیت په محلي پولیسو کې چې نوې پدیده ده متاسفانه چې اوس هم په دغه راپور کې مې راغلی زمونږ موندنې هم ښایي چې په ملي پولیسو کې په استخدام کې او په ګمارولو کې اوس هم د اتلسو کالو نه ټیټ سن کې کسان شته ملي پولیس کې هم په نادر په دغه راپور کې راغلی دي چې یو څه تعداد کسان شته او دا چې موندل شوي دي دا چې نه دي موندل شوي په اصطلاح د ذهنیتونو نه لرې دي د یو تعداد کېدای شي ډېر وي ملي پولیس او محلي پولیس محلي پولیسو ملي پولیسو کې یوه خبره شته ده چې دیو د غربت د مسلې نه په استفاده باندې کورنۍ خو غریبې دي په اطرافو کې او خپله پلار و مور او یا دا خپله هلک د کور نه پسه خفګان باندې هم کله کله راووځي نو دلته لاړ شي که چېرته اتس کلن نه م دی شپاړس کلن دی د فساد شتون چې په ادارو کې شته ده او دې نه هېڅوک
سترګې نشي پټولای. نو هلته ځي په یو ډېر محدود پیسو باندې تذکره خپله اصلاح کوي او ځان اتلس نولس کوي، نو بیا هېڅ نسخه نه غلطوي. متاسفانه متاسفانه چې دا جوړوي و زموږ غوندې خلک چې موږ دغه مراکزو کې چې استخدام کېږي د پولیسو دپاره د اردو دپاره موږ وقتاً فوقتاً داسې قیدي غوندې نفر لیږو چې دا استخدام څنګه روان دی. آیا همدغه خبره ده چې اتلس کلنۍ نه ټیټ سن کې څوک استخدام کېږي که نه؟ او دا پېښې موږ ثبتوو هغه ادارو ته، حتی تر دې حده پورې چې محترم وزارت ته چې موږ مکتوب یو څه ولیکو، نو هغه کارمندان چې واقعا هغوی پلټنې وکړي چې دوی په ماموریت کې دغه کسان استخدام شوي دي، هغوی د وظیفې نه ګوښه شوي دي. یعنې ښه دی رسیدګي کېږي، ولې بیا هم دغه اصلاح د سن خبره او په دغه دوو ارګانونو په دغه دوه شکونو د پولیسو کې اوس هم دا کسان شته. د غربت مسله یو لامل کېدلی شي. دویم دا ده چې موږ لا که د لسو میلیونو کسانو اوس د تعلیم دپاره د ماشومانو مشارکت او ګډون خبره کوو، وزارت معرف دا خبره کوي، بیا هم د شلو فیصدو نه زیات کسان واجد د شرایط اوس هم د تعلیم د پروسې نه محروم دي. دغه شلو فیصد هغه هلکان دي چې د خپل انرژي د خپل ځان دپاره په دې اجتماع کې ځای نه ګوري، تعلیم یې نشته، دی تعلیم کې هغه نه دي، یا د اقتصادي فقر د لاسه یا د نور وجوهاتو د لاسه. نو څوک به ځي په اصطلاح د طالب سره به یو ځای کېږي یا د مخالف د دولت سره، ځکه مخالفین دولت ته لا طالبان نه دي، نورې ډلې هم شته. دی منګه د بشری حقوقو خپلواک کمیشن د مخالفین دولت کلمه استعمالو، نو هغوی ته هم تلی شي او دلته هم راتلی شي په دې ارګانونو کې. د نړیوالو قوانینو په اساس باندې هماغه قید دی چې د اتلس کلونو نه ټیټ هغه قوانین چې افغانستان امضا کړي دي او د نافذه قوانینو ملي قوانینو په اساس هم د دغه کسانو استعمال د اطفالو، ځکه د دوی فزیکي جوړښت، د دوی فکري جوړښت، ذهني جوړښت دې ته آماده نه دی چې دا کار وکړي. دا ډېر شاقه کار دی او دوی د عواقبو نه هم نه پوهېږي چې دا څه سره بدل کېږي.